پنډال ته هرکلی ورته وایو خوشحاله شو اباسین صاحب ورته مونږ یې کوو نو ما ته ځان نیمګړی ښکاري ځکه چې زه شعر وایم او اباسین صاحب په سټیج کښېني دا ماله خوند نه راکوي د منیر کوملي نه د راتګ ډېر خوند وکړه اباسین صاحب هم پکې راغی په یو جومات کې جمع ولاړه وه یو درې څلور لیونیو په یو دیوال کې یوه سوړه شوې وه په هغې کې ورته کتل نو هغه یو لیونی هغه نورو ته وایي زه خو په دې چل باندې پوه شوم خو یا ټول چل وي په دې مخکې سړي کې دي دې چې کښېني وي دا نور هم ورپسې کښېني او دې چې پاسې دا نور هم پاسې دا پروګرام چې را جوړ شوی دا ټول د نیازک خان د برکته دی نیازک خان دغه ملګري سره زما د کیمرې مخې ته راوستي دي زما د خبرې مقصد دا دی چې نیازک خان د الله ژوندي لري جاوید شاه درمان نور چې زموږ څومره ملګري دي اباسین صاحب د الله ژوندي لري دا زموږ مشران دي او د دوی لاس چې زموږ په سر باندې وي انشاءالله چې داسې ډېر کتابونه به موږ مخې ته راوړو بیا هم که چاته دا کیمسیر او تر کتاب په خپله ضلع کې یا په خپل تحصیل کې پکار وي نو زما سره رابطه کولی شي تاسو په خپل کور ته درسي انشاءالله او زه ورته مبارکي وایم د غزل څو شعرونه چې په غوږونو کې مې ګرځي تل تر تله لاهو چې په غوږونو کې مې ګرځي تل تر تله لاهو مورجانې بیا راته شروع به په څانګله لاهو چې په غوږونو کې مې ګرځي تل تر تله لاهو مورجانې بیا راته شروع به په څانګله لاهو مین په هر څه یم خدا ته مې بلخاف وختي یو میدان په غوږو خلګي او بل لاهو مین په هر څه یم خدا ته مې بلخاف وختي یو میدان په غوږو خلګي او بل لاهو او ژوب الارمان لا ترې دوا غواړم لاس یې اوچت کړمه نو تا غواړم ژوب الارمان لا ترې دوا غواړم لاس یې اوچت کړمه نو تا غواړم خدایا لوریانو له مې رور ورکړې کمزورې شوې یم امسا غواړم لوریانو له مې رور ورکړې کمزورې شوې یم امسا غواړم د اوبو ځمکو اسمانونو خدایا په ژړا ستړی شم خندا غواړم د اوبو ځمکو اسمانونو خدایا په ژړا ستړی شم خندا غواړم په زنځیرونو به مې خود تړي چې لیونی شوی یم رڼا غواړم په زنځیرونو به مې خود تړي چې لیونی شوی یم رڼا غواړم او چېرته چې امن او رڼا ډوبېږي چېرته چې امن او رڼا ډوبېږي زما په داسې ځای کې سا ډوبېږي چېرته چې امن او رڼا ډوبېږي زما په داسې ځای کې سا ډوبېږي خوند د بجلۍ نه اخلي نورې صوبې او په اوبو کې پښتونخوا ډوبېږي چېرته چې امن او رڼا ډوبېږي زما په داسې ځای کې سا ډوبېږي خوند د بجلۍ نه اخلي نورې صوبې او په اوبو کې پښتونخوا ډوبېږي او څو شعرونه چې څه په ښکلې بهانه کې متفق شو ټول راټول شو په جلسه کې متفق شو څه په ښکلې بهانه کې متفق شو ټول راټول شو په جلسه کې متفق شو دا مې وروڼه د یو بل سره ورانو دا چې نن مې جنازه کې متفق شو دا مې وروڼه د یو بل سره ورانو دا چې نن مې جنازه کې متفق شو زه رقیب او رهبر درې واڼه ستا زړه کې ملنګان یو کوڅه کې متفق شو زه رقیب او رهبر درې واڼه ستا زړه کې ملنګان یو کوڅه کې متفق شو ټولو مخ قبلې د کړې دي پراته دي پښتانه په هدیره کې متفق شو ټولو مخ قبلې د کړې دي پراته دي پښتانه په هدیره کې متفق شو د روډ سر کې به ودرېږي لیوني ته مشران مې په جرګه کې متفق شو د روډ سر کې به ودرېږي لیوني ته مشران مې په جرګه کې متفق شو او کله د روډ کله د خوره وخي یو سړی پولي په سسکوره وخي کله د روډ کله د خوره وخي یو سړی پولي په سسکوره وخي لاس کې عکس د ورک شوي بچي لارو کې چغې څوک سرتوره وخي یو لیونی دی او دا ستا د لاسه لاس مې په ګلګو باندې روره وخي یو لیونی دی او دا ستا
ستا د لاسه لاس مې په زلفو باندې روره وهي څنګه د ما قاتلان نه پېژنې ما پسې چغې ستا د کوره وهي څنګه د ما قاتلان نه پېژنې ما پسې چغې ستا د کوره وهي دغه مشر د نظم پوښتنه کړې ده ابرار صاحب وایي چې نظم ووایي نو زه چې زلمی وم او ما به مزدوري کوله دغه وخت د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم ما به په کلو کې سیکل باندې سکریمان خرڅول چې به د چا د دیوالې سوري ته ودرېدم نو ما به خلکو ته شعرونه صابر صاحب ویل په دغه وجه به زما خلکو ډېر خیال ساتلو چا به اوبه راوړې او چا به راله چای راوړله په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی یو ځل یو کلي ته خولې ورننوتم دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و چې ودرېدو له مې د سر سوري پیدا نه کړلو د خوددارۍ د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په حجره باندې ورننوتم د یوې ګورې ونې سوري لاندې ودرېدم یو دروند سړي د برنډې نه دا اواز راکړ راځه زلمیه کټ ته کښېنه لږه ساه سمه کړه چې کټ کې کښېناستم نو ساه مې لږه سمه کړه نو دغه سړی چې د حجرې نه په وتو کې شولو نو د یو ځوان ته اشاره وکړه ورته یې داسې وویل لاړ شه او دلته د روټۍ څه بندوبست وکړه هغه روټۍ راوړه او په کټ کې راسره کښېناسته هغه روټۍ دومره پستې وې لکه نرم مالوچ داسې خوشبو د دې روټۍ نه راحته لکه چې چېرته زما د وړې خور وي په لاسونو پخه د یوې پیغلې جینۍ ویل پکې ښکاره ځلېده ځکه د پاسه پې لامده لامده باڼه پراته وو دا په اور نه وه دا د چا په اسوېلو پخه وه زه یې حیران کړم او ما ترې تپوس وکړ ستاسو په کور کې دا روټۍ څوک په مشین پخوي هغه ویې نه زمونږ په کور کې ورندار شه زما په سره ګرمۍ کې چې د اور څومره کارونه کېږي نو دا به ټول زما د دغه ورندار په لاس وي او بیا چې ژمي شي یخني راشي او کومه راشي بیا چې په کور کې د اوبو څومره کارونه کېږي نو دا به هم زما د دغه ورندار په لاس وي وجود مې وګورېده بیا مې ترې تپوس وکړ د دې جینۍ د لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وایي دا مې مونږ رور له په سوره کې کړې بیا مې ترې تپوس وکړ د دې جینۍ د لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وایي دا مې مونږ رور له په سوره کې کړې د دې جینۍ رور زما رور سره په سپو وران شو زما په رور یې د چاپانو ګزارونه وکړل زما رور مړ شو فیصله په دې خبره وشوه چې یا به تا وژنو یا به راله خور راکوي هغه پښتون و پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې یې په جار دغه خبره وکړه ما ته څه مه وایه خورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا دپاره هر غم ته تیاره یم ما به ترې دوه وړی یا درې وړی خوړلې وي چې ګوتې مې پاتې کړې او خولې مې کټ نه کوزې کړلې د دغه هر څه نه زما د ضمیر غوږو ته یو جړوني شانواز راته او دا یې ویل خان مو ملا له زیرې ورکې څوک مې بابا له زیرې ورکې د جنګ بلا له زیرې ورکې او